السلام عليكم ملګرو، زم فضل نبی. ملګرو، مارچ وسته 15 تاریخ ته د مارچ هر طرف ته موسم بهار بهار دی، سپرلی سپرلی ګولونه دي. زموږ نوخار په دې الکلا ډېر خوش قسمته زله ده چې دلته د هر قسمه میوې چې کوم دی نو هغه باغونه دي. که موږ د خرمانۍ ډکي والو، که موږ دغه الوچو دغه والو، که موږ نشپاتې والو، او که موږ نور میوی والو، زمونگا نو خار پا دی حلق لباندی دیر خوش قسمت عمل دغا دی زلہ دا دی وقتی مونگا موجود دیو اخپل علاقہ کی چی دا خورمانو پڑھو کی خم مونگا ناس دیو اتاسو گوری دی وقتی زمونگا خیات تاوزا مختلف دغا خی گلن خی چی دم رخ استما حول چی یورپ بدن ایر شی دا اخپل وطن چی مونگا پا دی باغونو کی گردی و بخپل وطن دغا چی کمونو دا شن ار طرف تا شن والے دی ار طرف تا شن کے دی ګلونه دي، سپرلی دی. ملګرو، زړه روښانه شي. یو خو موسم ډېر ښایسته موسم دی، او بل د باغونو دپاره دا ایډیا موسم ځکه دی چې بارانونه ختم شول، او موسم چې کوم دی وخت بارونه وشول نو دا ګل به ډېر نسخانی کېږي. خو خوشقسمتۍ سره دا چې دې هفته دوه کې بعد دا بارونه نشته، نو په دې واله موسمیات وایي چې دا موسم چې کوم دی دا د باغونو دغه لپاره ډېر دغه دی. یو خو ګلونه دي، تاسو ګورئ لاندې ښایسته هوا چلیږي، ګلونه دنیا ګلونه چې کوم دی پانی پروځي، او بل خوا ګلونه تاسو ګورئ د مچۍ چې کوم دی مچۍ ولې دنیا ته راغلي دي، او خپل دغه چې کوم دی هغې ته دا رس خوري، او هغه شره هم د هغې شات د هغې پیداوار هم زیاتېږي. یعنی هر طرف ته نعمت نعمت دی. زما ښکلې نوخار تاسو ګورئ، زما په ښکلې نوخار تاسو ګورئ. یعنی زه به تاسو ووایم چې تاسو هم راځئ دا ماحول انجوای کوي. یو خوا روجه ده، سخت دغه دی، مطلب د ټینشن دغه دی، ګراني ده، هر څه مطلب بجلی نشته، ګیس نشته، هر طرف ته ټینشن ټینشن دی. خو کل ناکل دا ټینشن ختمولو لپاره هم تاسو د ښایسته باغونو ماحول ته راځئ، او دا باغونو دغه انجوای کوئ. یقینا ستاسو روجه به ډېره ښه تیریږي، او الله مو خوشحال او باد ساته چې دا ښکلی ماحول زموږ تاسو سره تاسو انجوای کو. ډېره مهربانی جی، وسلام.